اسلام علیکم وقار بیدا موږ سره ډیر یونیک او نوې جو کمبل راغلی دي چې دمدي داس یو یو دانه کمبل ریټ چې ده 12000 او 13000 روپے ده دا بستا ویورس لپاره څلور دانه ملاویږي 40000 روپے باندې 40000 روپے باندې اوریجنل نه اوریجنل کمبل لیکل شي 3D ډیزاین والا 3D ډیزاین کې 3D ډیزاین کې او نرم نه نرم کمبل دا 40000 روپے دستا د ویورس لپاره به نور هم ان شاء الله چې کنچایش ریټ ورکوم چې څوک موږ سره په واتس اپ باندې رابطه وکړي ان شاء الله شي دغه بنورم خاطر کیږي او دا کلر دی ورکی دا سیم استعمالیږي او دا سیم استعمالیږي دواړه سیم استعمالیږي کلرونه پکې نور هم زیات دی را سره او زمونږ د واتس اپ نمبر چې دی 0395910041 زمونږ لوکیشن چې دی پېښور کارخانو امین مارکیټ امین دکان اوکې کلرونه پکې نور هم زیات دی را سره او زمونږ د واتس اپ نمبر چې دی 0395910041 زمونږ لوکیشن چې دی پېښور کارخانو امین مارکیټ امین دکان اوکې.